غزل عرض دی چې فکر آزاد ساتم که ژوند مې د غلام کړی دی. واه فکر آزاد ساتم که ژوند مې د غلام کړی دی او ځکه نه هر ویدېږم هم سوچ مې د کام کړی دی. زبردست. ستا په کوڅه کې احتجاج کومه ستا په خلاف. ستا په کوڅه کې احتجاج کومه ستا په خلاف تا خو زما د ارمانونو قتل عام کړی دی. ډېر قدر د هغه چا کوم چې سړیتوب ولري. قدر د هغه چا کوم چې سړیتوب ولري او بې ضمیره ته مې خدای ستا که سلام کړی دی. زه چې هر څه کوم نو خاص په توکل یې کوم. زه چې هر څه کوم نو خاص په توکل یې کوم. خدای مې دې نه بخښي که سوچ مې د انجام کړی دی. ډېر زبردست. او پر سرباز تورې ګوتې مږې تهمتونه وایي. پر سرباز تورې ګوتې مږې تهمتونه وایي. تا د خپل ګریوان ته هم یو نوکی پام کړی.